داستا خبری بچا ندی خواهی دامل غلری بچا ندی خواهی منگ داشنو ستبریو گنی سندری بچا ندی خواهی بسم اللہ الرحمن الرحیم تول نوال دا کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ چیئرمین فیکلٹی ممبر اور تول ناسو سلطانو شکریہ دا کو چمنگا ہوئی اور کمپیوٹر سائنس ڈپارٹمنٹ تا مبارکباد پیش کوم چې په اول ځل باندې داسې خوندور ویلکم پارټي چیر دی چې مې ورک ایمان راوړی دی امن یو مسلک دی ما پې کلک ایمان راوړی دی چا چا چې د امن بیرغونه پورته کړي دي چا چا چې د امن بیرغونه پورته کړي دي پټ پټ دغې ټولو په ټوپک ایمان راوړی دی او دلته کې د خلکو زه د تورې نیغې کړي دي دلتا کی دی خلقو زکتوری نیغی کڑی دی دلتا یو جنائے پا یو حدد ایمان را ہو رہے دی او دا خلق بسنگا درانا سر پلا رزی دا خلق بسنگا درانا سر پلا رزی دوی خود تا کونو پسارک ایمان را ہو رہے دی او خلق سر حجنا تا اسمان پوری خلق سرحدنا تر اسمانا غزولی دی خلق سرحدنا تر اسمانا غزولی دی منگا پا کابل او پاٹک ایمان راوڑے دی او زجدہ سیورک او بیدارکا یم زجدہ سیورک او بیدارکا یم مارد چا دمینی پا درک ایمان راوڑے دی او ٹول از دا حسن او دمینی تسکری کری بولے از دا حسن او دمینی تذکری کری خدای خبر تنہا حکوم مسلک ایمان راوڑے دے دو سمر وقی گی تاریخ آلگ میں ہوئی کات دو سمر وقی گی پراتا چیدی دی خاورو